ساده کوفتې هم اکثر جوړو، راځي نن به نرګسي کوفتې جوړو. تاسو لما د ساده کوفتې او د چرګې د غوښې د کوفتې د غټې د غوښې کوفتې ریسیپیانې درکړي دي، او نن به جوړو نرګسي کوفته. دا نرګسي کوفته چې دا په کتو کې ډېره خسته وي او د دې خوند هم د هغې بلې نه ډیفرنټ و. هغه څه وجه د عام تاسو ته ښیم. او دا بره ترې نه چې کومه قیمه ده دا د اګین اخوا شوې نه وه، اکثر ته دا مسله کېږي که نه. نو دلته به تاسو 3 پیاز واخلئ، دا به نارمل غوړو کې واچي چې دا ستره شي، 3 په ځای 4 هم اچولی شي که تاسو ګریوي زیاته غواړئ. او دا تورې چڼې نه چې موږ یې همدغه شانتې خورو، د دې مې پاوډر جوړ کړو. که تاسو دا تورې چڼې پاوډر نه نو خیر د بیسن پکې واچوئ، خو دا پاوډر چې دی د دې کچه خوند هم نه راځي، د دې مزه ښیي. نو دلته مې نیم پیاز ترې نه راواغستو، 1 چمچ زیره، اوږه او ادرک، نه ادرک پکې نه، سوري، اوږه او شنه مرچکي. او قیمه چې د عامه لوښي کې ایښې ده چې هغې نه اوبه وڅڅېږي. نو چې کله دا هر څه ما چاپ کړو نو دې کې به زه اوس دا قیمه واچوم. قیمه 3 پاوه وه، کیلو هم روړې وه، خو موږ سهار پراټو کې تېنه استعمال که، پراټو کې بند که تېنه. نو دا شوه 3 پاوه قیمه. نو دا وګورئ ما چوپر کې وواله، تاسو سره چوپر نه ایښی دی، لږه لنګری کې دا مسالې سره دا قیمه وټکوئ چې دا څومره سافټ وي، څومره نرم وي، دومره به ستاسو کوفته نه ماتېږي. او دې کې ما اوس 3 چمچې مطلب د حساب په 4 چمچو پاوډر دې کې ما واچول، غټې غټې ډکې ډکې مې چولې وې. بس یې شیدلې اګې راخلئ. او ټولو کې غټه مسله چې دا دیزي کې ده، دیزي کې دا مسله ده چې دا به تاسو یو کوټینګ جوړوئ چې ټول مکمله پې آبند شي، او دې کې تاسو نه کریکس را نه شي. کریکس مطلب چاړه چې په منځ کې داسې لکیره پکې نه وي، دا به دومره سافټ سموت لاس سره جوړوئ. لږ ټایم غواړي، رو به دغه شانتې لاس کې خوځوئ چې کوم ځای کې تاسو ته لګي چاړه ده هغه رو پریس کوئ، نو هغه بیا کور شي. لکه بس دیزي کې د دې کار دی، نور دونه خاص کار یې نه دی. نو دغه شانتې ټولې کوفتې تاسو تیاری کوئ. او زه تاسو ته ښیم چې لکه دا چې تیار شوي نو دا په څنګه وي. نو ورته وګورئ دې کې تاسو چې ته کریکس ښکاري د څنګه سموت دي، ټوله یو شانتې لکه داسې وه خو ټیک شوه، کني تاسو نه به دا ماتېږي بیا. نو دا طریقه مې درته وښیله. او دا چې کم پیاز پاتې وو هغې کې ما 3 ټماټر راواغستو، او بیا مې پکې 2-3 پلي اوږه واچولو، شین مرچکی شو. بس د دې پیسټ جوړ کړئ. او دا دې خوا چې کم غوړي پاتې وو که کم درته ښکاري هغې کې غوړي واچوئ. د غوړو حساب لږ انسان ته خپله ورځي، زه نه کور والا زیات خوري، زه نه والا کم استعمالوي. دې کې 1 چمچ ما د سالن مساله واچوله، د کټوۍ مساله، او 1 چمچ به پکې سور مرچکی واچو، او مالګه مې پکې واچوله. د کټوۍ مساله چې ده تاسو ته بار بار وایم چې دنیا پاوډر، زیره پاوډر، کورکمان شو، دا را یو ځای کوي، نو دې نه او سور مرچکی شو، دې نه د کټوۍ مساله جوړېږي. نو دلته کې چې کله اوبه وخوړ کېږي دا مساله چې ده دا په 5-6 منټه تاسو سره کوئ چې ښه سره شي مساله. هله به پکې 1 ګیلاس اوبه واچوئ چې خوټ کېږي، نو بیا پکې کوفتې واچوئ. او دلته به چې څنګه بس خوټ کېدو روان کړي، ګیس به لاندې نه دی کوي، امره ورته آرام سره کښېنو چې چای وڅښو. تاسو که چای نه څښئ کار وله وکئ. ښه نو دلته یې شو 9 منټه یې شو. ما دا سالن چې دی وګورئ په نري ګیس باندې پخېږي، رو دې سره دا ماتېږي نه. ولې چې پهله ما تیز ګیس ورکړو چې څنګه په خوټ کېدو شو، نو ګیس مې لاندې نری کړو. اوس مې پکې شینه مرچکي واچولو، 8 منټه په یو طرف پاک شو، او دغه شانتې رو وخوځوئ چې دا بل سایډ چینج شي. نو وګورئ کوفتې ماتې شوي نه دي، دا زه تاسو ته ښیلو دپاره لګیم ښیمه چې وګورئ کوفتې بالکل ټیک ټاک صحیح سلامتې دي. نو دا پاخلي نرګسي کوفتې. خو او دا چې دي انورو کوفتو نه هټ کې د دې مزه ځکه یي که نه چې دې کې موږ سور کړی پیاز واچولو. تاسو نارمل کوفتې چې جوړوي هغې کې سور کړی پیاز واچوي، د هغې خپل خوند دی. او چې کوم کچه پیاز واچو د هغې خپل ذایقه راځي، هغې لږه ذایقه کباب غوندې کې راځي. د دې ذایقه یو بل شانتې مزېداره وه، دومره مزېداره وه که نه چې دا ویلی نه شم. واخلئ په 1000 روپۍ پلیټ، څوک اخلئ؟ چې خرڅول مې کول که نه، نو اوس به مې پوره ډېرې پیسې ګټلې وې، خو خیر دا کار کولی نه شم چې دا کور کې دي چې بدي ورسي.